بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم ښه به زمونږ سره په بایولوژي کلاس 9 کې چپټر نمبر 2 کې پرون موږ بایولوژیکل میتھډز ویلو. پای کې موږ ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم دا غینه پس ابزرویشنز بیا هایپوتھیسس ډیډکشن بیا ایکسپریمنټس او کنکلوژن هغه موږ کړو. نن موږ داغه بایولوژیکل میتھډ چې داغه اگزامپل لرازو. زموږ سره د بایولوژیکل پرابلم نمبر 1 دی. سب پرابلم دی what is the cause of malaria. مونږه به د دې سوال جواب چې دا مونږ د ټاپک په اخر کې دا مونږه معلومه دا بیا مونږ راو باسو what is the cause of malaria دا یاد ساتئ. ټیک شو خانه. د ملیریا هیستوري سره شارټ مونږه الګ دا کو چې more than 2000 years ago physicians were familiar with malaria. تقریبا سره پاسه 2000 کال مخکې چې ډاکټر سیدی هغه ته ملیریا مخ ته راغلو لکه نن سبا چې څنګه کووډ 19 دی. په هغه وخت کې ملیریا چې دا راوتی و صحیح ده او دې ته به سوي د ډیزیز اف چیلز اینڈ فیور دا به ورته وي. د سشو ډیزیز د یخنۍ د چیل مطلب دا چې کوم ډیره زیات یخنۍ خلکو لکه اینڈ فیور او تبه به د خلکو. ملیریا از فرام ایټالیان ورډز تر ایټالیان ورډز کمبینیشن نه مالا چې د دینه مطلب د بیډ او د ایریا مطلب د ایر د دې مطلب شو بیډ ایر ګندا هوا. ملیریا د ایټالیان ورډز کمبینیشن دی صحیح ده خانه او مطلب یې سره بیډ ایر یعنی ګندا هوا. ان هیومن هیستوري ملیریا هیز کیلډ مور پیپل دین اني اذر ډیزیز. او د انسان په تاریخ کې ټول نزيات مرګونه چې دي د رسول الله شي دا ملیریا په وجه باندې شهید نن سبا کووډ 19 هم ډېر لوی تباہی وکړه او لا روانه ده. الله تعالی دې نظر خلاص کی. بیا د دغه کوېسچن په لاره کې چې what is the cause of malaria په هغه په تناظر کې observations چې دا غوښو observation some ancient observations زموږ سره د ملیریا باندې چې the patients of this disease feel severe chill and fever. چاته چې ملیریا شوی ناغو ډیر زیات یخني کیږي او صحیح هغه تبهمي. ټیک ده. ملیریا از مور کامن ان پیپل هو لیوډ ان مارشي ایریاز. او په هغه خلکو کې د ملیریا ډیره زیاته سیوا وا د ملیریا د غالت کې سیوا او شرح سیوا وا کمزې کې د کمزې په خلکو کې د مارشي ایریاز په خلکو کې مارشي ایریاز کمی دي لکه کمزې کې د جبې ډيري ډنډان وغیرہ ډيري صحیح ده خانه. هغه ځګونو کې چې کم خلکو سره پاو کې دغه سیوا. Ancient people thought that stagnant water of marshy places poisoned the air and caused malaria. او هغه خلکو کم چې پوخانی خلکو هغه دا سوچ لرو چې دا stagnant water چې کم دي دا ولاړ او به چې کم دي دا ډنډان چې کم دي د دې پوجبان دي چل کیږي poison the air دا هوا چې دا ګنده کیږي او د دې پوجبان بیا ملیریا خلک سارا کوي پای کنه صافلی هغه ګنده هوا دنه کیږي او د دې پوجبان دي ملیریا خلکو ته لګي. خو چلو شو دا بیلیف چې کومو دا انکریکټ ثابت شو دا غلط ثابت شو دا سوچ غلط ثابت شو او څنګه غلط ثابت شو. some volunteers drank the water of marshy ponds and did not get malaria. بعضی volunteers رااله رضاکار رااله او هغه یعنی په خپل مرزي باندې د دې او بچی دا هغه راوغست او هغه وسکي خو هغه ته چې ملیریا و نشور دی او چې دغه کانسپټ شو دا هغه بیلیف چې هغه غلط ثابت شو. خو بیا هم لکه دغه کانسپټ خو غلط ثابت شو چې دا لکه مطلب د دې اوبو په وجه باندې خو دغه نوم چې کوم ملیریا بیډ ایر والا هغه وسوم چې هغه ایگزیست او هغه چې بدل نکړای شو. بیا په 1878 کې یو فرنچ آرمی فزیشنو صحیح شو د آرمی او ډاکټرو هغه لیورن دغه نومو هغه چې دغه ټایني ارګانیزم چې کوم دی هغه په یو ملیریال پیشنټ په بلډ کې ابزرو کړوي لیدل. وس د دینه تقریبا د ابزرویشن نه 15 کال پس چې دی هغه سیم ارګانیزم چې دی هغه بیا ابزرو کړل شو د ملیریا په پیشنټ په بلډ کې صحیح ده خانه. د ملیریال پیشنټ په بلډ کې چې دی هغه سیم ټو سیم ارګانیزم چې دی هغه یو ځل بیا ابزرو کړل شو. These organism name is Plasmodium. او دی ارګانیزم لیسنو ورکو دی Plasmodium نوم ولا ورکو. لیورن won Nobel Prize for his discoveries. او لیورن چې هغه ته دغه د ډیسکوریز په وجه باندې چې هغه د نوبل پرایز چې هغه ته ورکړی شو. بیا هایپوتھیسس ده اوس د هغه کوېسچن په تناظر کې چې د هایپوتھیسس راغله مختلف هایپوتھیسس راغله پای کې دا د سره چې د موست کامن چې پلازموډیم از د کاز اف ملیریا. پلازموډیم چې دا د ملیریا کاز دی ځکه چلته ولا پلازموډیم ورکو کنده دغه نوم دغه کم چې موږ سره د مایکرو ارګانیزم په بلډ کې چې د ملیریال پیشنټ په بلډ کې چې کله پر نظر رااله صحیح ده خان دی نوم پلازموډیم ورکو نو سره هایپوتھیسس د دې نه پس جوړ شو چې پلازموډیم از د کاز اف ملیریا. وس پلازموډیم چې دا د ملیریا
کاز دی. پلازموډیم دا زموږ سره د یونیسیلولر ارګانیزم دی، دا زموږ سره د پلازموډیم سټرکچر دی، تاسو لیدای شئ. بس کله چې دغه هایپوتیسس راغی چې پلازموډیم از د کاز اف ملیریا، نو ډیډکشن چې دی دا هم جوړ کړل شو سره پاره چې ایکسپریمنټس وشي په دې هایپوتیسس باندې. صحیح ده. ډیډکشن څه جوړ شو؟ اف هغه کم چې دوه لاجیکل ورډز وایي پکې ولګول، اف او دین. اف پلازموډیم از د کاز اف ملیریا، که چیرې دا پلازموډیم د ملیریا لګول لپاره ذمہواری، then all malarial patients should have plasmodium in their blood. نو بیا پکار دا څومره چې هم د ملیریا بیماران دي، کم چې مریضان دي، نو د هغو په وینه کې لازم پکار دی چې پلازموډیم پکې موجود وي. ټیک شو خانه، دا یو ډیډکشن جوړ شو، په دې باندې بیا ایکسپریمنټس وشو. To test the hypothesis Plasmodium is the cause of malaria. دغه hypothesis چې کله ټیسټ کول لپاره شوی، the following experiments are carried out by the biologists. نو biologists د experiments وکړه. They examined the blood of 100 malarial patients under the microscope. او دیس چل وکړو د 100 کسان راوغسته، 100 مریضانو چاته چې ملیریا لګېدلی وه هغوی جدا کړه، د هغوی یو ګروپ یې جوړ کړو، هغې له نوم ورکړو ایکسپریمنټل ګروپ. ټیک شو خانه. بل ګروپ یې جوړ کو او هغه د هیلتي پرسنزو پای کې صحتمند خلکو چاته چې ملیریا نه وه، او دغه ګروپ له نوم ورکو کنټرول ګروپ. اوس د ایکسپریمنټل ګروپ چې کم څومره ممبرز وو د هغو بلډ ټیسټ کو. صحیح ده خانه. د هغې نه علاوه چې دی کم هیلتي پرسنز چې وو د هغو د هغې 100 کسانو چې دی د هغوی هم بلډ ټیسټ کو. صحیح ده. ریزلټ سره له سره پلازموډیم از پریزنٹ ان بلډ اف ملیریل پیشنټس وایل ایبسنٹ ان هیلتي ګروپ. د ریزلټ سره هغه کم خلک چې د ملیریا نه انفیکټډ وو د هغو په بلډ کې هغه پلازموډیم ښکاره شو مایکروسکوپ لاندې چې وکته. صحیح ده خانه. د هغې نه علاوه کم چې هیلتي ګروپ وو، کم چې کنټرول ګروپ وو، د هغې چې کم ممبرز وو د هغو په بلډ کې پلازموډیم ښکاره نه شو. نو دغه هایپوتیسس چې دی، کوم هایپوتیسس پلازموډیم از د کاز اف ملیریا، څه شو؟ هغه صحیح ثابت شو، پروف ټو بی کریکټ، هغه صحیح ثابت شو. صحیح ده خانه. دې پورې دا زمونږ ټاپک و، دا مونږ پرابلم نمبر 1 اغستی و چې what is the cause of malaria. نو د هغې انسر زموږ سره راووتو پلازموډیم از د کاز اف ملیریا. په دې پسې به نیکسټ زمونږ راځي پرابلم 2 او هغه به صحیح چې د پلازموډیم د کیری کول لپاره هیومن باډي ته یا انیمل باډي د پلازموډیم چې دی دا د چاپ په ترو باندې رسي. دا به زموږ سره پرابلم نمبر 2 دا موږ ډسکس کوو. د دې پورې دا پوره دی. امید لرم چې پوه شوي به. تھینک یو ویری مچ.